لبثت سنة وأنا أريد أن أسأل عمر عن المرأتين اللتين تظاهرتا على النبي صلى الله عليه وسلم، وجعلت أهابه فنزل يوم منزلا فدخل الأراك، فلما خرج سألته فقال عائشة وحفصة رضي الله عنهما، ثم قال: كنا في الجاهلية لا نعد النساء شيئا، فلما جاء الإسلام وذكرهن الله رأينا لهن بذلك علينا حقا من غير أن ندخلهن في شيء من أمورنا. وكان بيني وبين امرأتي كلام فأغلظت لي، فقلت لها: وإنك لهناك؟ قالت: تقول هذا لي وابنتك تؤذي النبي صلى الله عليه وسلم. فأتيت حفصة فقلت لها: إني أحذرك أن تعصي الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وتقدمت إليها في أذاه. فأتيت أم سلمة رضي الله عنها فقلت لها، فقالت: أعجب منك يا عمر، قد دخلت في أمورنا، فلم يبق إلا أن تدخل بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه. فردت: وكان رجل من الأنصار إذا غاب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهدته أتيته بما يكون، وإذا غبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهد أتاني بما يكون من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان من حول رسول الله صلى الله عليه وسلم قد استقام له، فلم يبق إلا ملك غسان بشأنه، كنا نخاف أن يأتينا، فما شعرت بالأنصاري إلا وهو يقول: إنه قد حدث أمر. قلت له: وما هو؟ أجاء الغساني قال: أعظم من ذلك، طلق رسول الله صلى الله عليه وسلم نساءه. فجئت فإذا البكاء من حجرها كلها، وإذا النبي صلى الله عليه وسلم قد صعد في مشربة له، وعلى باب المشربة وصيف، فأتيته فقلت: اسألني لي، فدخلت فإذا النبي صلى الله عليه وسلم على حصير قد أثر في جنبه، وتحت رأسه مرفقة من أدم حشوها ليف، وإذا أهاب معلقة وقرض. فذكرت الذي قلت لحفصة وأم سلمة رضي الله عنهما، هو الذي ردت علي أم سلمة رضي الله عنها، فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلبث 29 ليلة ثم نزل. وبه قال: حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر بن الزهري قال أخبرتني هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم من الليل وهو يقول: لا إله إلا الله، ما أنزل الليلة من الفتنة ما أنزل من الخزائن، من يوقظ صواحب الحجرات، كم من كاسية في الدنيا عارية يوم القيامة. قال الزهري: وكانت هند لها أزرار في كميها بين أصابعها. حدیث مبارک اوږد موږ او تاسې ویلی و، صرف د ترجمة الباب ثبوت. حضرت پیغمبر علیه السلام د دنیا په لباسو او د دنیا په پرشو کې څومره تجوز و اختصار کوو. او اوږده واقعه چې مخکې موږ او تاسې یو دوه وارې ویلې چې اوازه خپره شو چې نبي علیه السلام ازواج مطهرات تلقي کړي دي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وی چې زه چې ورغلم مخکې نه خو یې نصیحت خپلې لور ته کړی و، حضرت ام سلمې ته یې کړی و. زه چې ورغلم د نبي علیه السلام کور ته، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجراتو مبارکو نه د ژړاو غږ راووت. نو ورغلم ام المؤمنین خپلې لور ته چې تاسې طلاق کړي دوی چې خبره نه یم، خو نبي علیه السلام تللی د موږ نه مرور ده. خو هلته چې ورغلم د نبي علیه السلام نه مې اجازه غوښته، هغه اخري ځای به وي د باب ثبوت چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په پیزي باندې پروت و، په پښتۍ مبارکو کې د پوزي نخمې ننوتلې وې، سر مبارک ته بالښت د پوستکي ایښی و چې د مابین پنبه مالوچې د خرما پاڼې وې، او د کوټه کې مې چې وکته څه پوستکي ایهاب چې د باغت ورکړی شوی وي دا زړېده، څه هغه بوټی چې د پوستکي ته د باغت په ورکول کېږي هغه زړېده. د نبي علیه السلام د فرش اختصار ځای دغه ځای نه ثابت شو. په پیزي باندې د ده مبارک وجود دغمې شوی، پیزه یې په ډډو کې ننوتلی په دغه اکتفا، او یو پوستکی چې زړېږي په هغو باندې اکتفا. دوم د جامو په باب کې دا دوم حدیث مبارک کې چې ډېرې باریکې جامې چې د بدن د اجزاو نه حکایت کوي د دغه نه یې منع وکړه چې دغه عیش پرستی باید نه وي. رب کاسیتین عاریتین، په دغه ځای کې ډېرې ښځې ځان پټ بولي، خو په قیامت کې د لوڅو ښځو سزا ورکول کېږي ځکه دا ډېرې نرۍ باریکې جامې اغوستي. د دغه ځای نه معلومیږي وایي چې د انسان دپاره ډبله جامه
استعمالول دا افضله ده چې د بدن د اعضاو نه حکایت نه کوي که نر وي که ښځه داسې نری جامه چې دننه بدن تر معلومیږي دا ساتر نه بلل کیږي دا د عیش پرستو انسانانو خوی ده چې دا څوک ډیر جاه طلب او عیش پرست وي هغه د دنیا د نعمتونو چې خوندونه ډیر اخلي جامې هم داسې ډیرې نری دا یو خیلی کاټن ده د ګرمۍ په موسم کې دا بعضې دلته خلک اغوندي د هغ ځای نه لرې نه یعنی بدن بالکل پټ نه وي چې خوله شي خو بیخي ذاتې تکثر لیدی کېږي خو بغیر د خولې نه هم ټول تکثر بدن د لرې نه لیدی کېږي چې بدن ولیدی شو خو دا جامه نه وبلل شوه بیا که د نر وي که د ښځې وي خو د عورت پټېدل خو په دواړو فرض ده باب من يطعم من لبس ثوبا جديدا وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا اسحاق بن سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاص قال حدثني ابي قال حدثتني ام خالد بنت خالد رضي الله عنهما قالت اوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثياب فيها خميصه سوداء فقال من ترون نكس هذه الخميصه فاسكت القوم فقال ائتوني بأم خالد فأتي بها النبي صلى الله عليه وسلم فألبسنيها بيده وقال أولي واخلفي مرتين فجعل ينظر إلى علم الخميصة ويشير بيده إلي ويقول يا أم خالد هذا سنا يا أم خالد هذا سنا والسنا بلسان الحبشة الحسن قال إسحاق حدثتني امرأة من أهلي أنها رأته على أم خالد رضي الله تعالى عنها نوې جامه چا واغوسته یو خو د یغه سړي دپاره په کار دا ده چې دعا وکړي دعا مو پرون که په یاد وي الحمدلله الذي کسانی ما اواري به عورتي و اتجمل به خپله د شکر دپاره به هغه جامه اغوستونکی دا دعا کړي دا بل به بیا دعا د اوږدوالي د عمر ورته کړي په خیر یې در باندې زړه کړي لکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې ام خالد ته دغه دعا وکړه باب التظاهر للرجال وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز عن انس رضي الله تعالى عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم ان يتزعفر الرجل باب الثوب المزعفر وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم ان يلبس المحرم ثوبا مصبوغا بورس او زعفران زعفرانو په باب کې خبره څوک وی چې د جامې په لحاظ استعمالول د نر دپاره منع ده چې جامې ته په زعفرانو رنګ ورکړي په بدن د خوشبویي په شکل استعمالول روا دي لیکن مختار قول دا ده چې د نرانو دپاره دغه خوشبویي هم استعمالول ناروا ده او د دغه کپړې رنګول هم په دې باندې ناروا دي د زعفرانو متزعفره جامه هم ناروا ده وایي هغه خوشبویي خلوق چې هغه رنګ لري هغه هم د نر دپاره استعمالول ناروا دي باب الثوب الاحمر وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق سمع البراء بن عازب يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم مرفوعا وقد رايته في حلة حمراء ما رايت شيئا احسن منه خالص ته کسره جامه د نر دپاره په دې کې اختلاف شته چې بعضې علما وی جایز بعضې وی ناجایز خو خالص ته کسره مکروه ده د نرانو مختاره قول دا ده مکروه تنزیهي ده د نرانو دپاره استعمال اما سرې سرې لیکې چې وي پکې لکه دا موږ پټوګانو څادرونه کترې مترې چې څوک ورته وایي په دغو کې چې دا سرې سرې لیکې وي پروا نه لري نبي علیه السلام چې اغوستې ده داسې جامه یې سره اغوستې ده چې سرې لیکې وي پکې باب الميثرة الحمراء وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن أشعث عن معاوية بن سويد بن مقرن عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع عيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاطس ونهانا عن لبس الحرير والدباج والقسي والاستبرق والمياثر الحمر باب النعال السبتية وغيرها وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن سعيد أبي مسلمة قال سألت أنس رضي الله تعالى عنه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه قال نعم وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سعيد المقبوري عن عبيد بن جريج أنه قال لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما رأيتك تصنع أربعا لم أرى أحدا من أصحابك يصنعها قال ما هي يا ابن جريج قال رأيتك لا تمس من الأركان إلا اليمانيين ورأيتك تلبس النعال
السبتية ورأيتك تصبغ بالصفرة ورأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال ولم تهلل أنت حتى كان يوم التروية. فقال له عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أما الأركان فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يمس إلا اليمانيين، وأما النعال السبتية فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها فأنا أحب أن ألبسها. وأما الصفرة فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبغ بها فأنا أحب أن أصبغ بها. وأما الإهلال فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل حتى تنبعث به راحلته. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يلبس المحرم ثوبا مصبوغا بزعفران أو ورس، وقال من لم يجد عليه فليلبس خفين وليقطعهما أسفل من الكعبين. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يكن له إزار فليلبس السراويل ومن لم يكن له نعلان فليلبس خفين. سبتي مخکې مو ویلي وه چپلکې یې غوته ویل کېږي چې ویښتان نه یي په دا څرمن باندې. د عربو عام عادت وایي دا و چې دا څپلۍ به یې جوړولې د داسې څرمنو نه چې ویښتان به وپه. ځکه نو حضرت عبدالله ابن عمر نه څوک پوښتنه کوي څلور خویه زه په تا کې وینم چې د عامو خلکو خلاف دي. یو بیت الله شریف باندې چې طواف کوي ته نور خلک دا نور کنجان هم مسح کوي، ته صرف رکنین یمانین چې رکن یمانیه او حجر اسود مبارک ته دغه دوه کنجان مسح کوي، دا نور دوه نه. لاندې به جواب ورسره کوو دی ورته ما نبي علیه السلام د دغو دواړه لیدلی ده چې لاس یې وروړی، ځکه تابع تام د سنتو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام. دوم زه وینم چې ته سبتي چپلکې پښو کوې او عام خلک چې د هغه چپلکې پښو کوي چې هغه ویښتان وي په دی ورته ما پیغمبر علیه السلام لیدلی په داسې چپلکو کې چې هغه ویښتان نه وپو، حتی اودس هم په دغو چپلکو کې کول لیدلی مې ده، ځکه زه دا کوم. دریم نکریزې ته زیړې استعماله دا نکریزې اصلي چې د دې په اصطلاح باندې دا تیزابیت نه وي ورسره کمیکل چې دی ورته وایي، دغه رنګ اکثره زیړوالی لري. ته دغه قسم دا ساده نکریزې استعماله او دا چې تیزابیت ورسره ګډ شي نو څه توروالی کلکوالی د رنګ پیدا شي. دی ورته ما نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دغه رنګ کې استعمال کې لیدلی. او څلورم عام خلک چې د لوی اختر میاشت رابره شي احرامونه د حج دپاره تړي چې وي په مکه معظمه کې هم، او ته چې د اتم ورځ نه یې راغلی چې خلک د مینا په لورې روانېږي تر هغه وخته پورې احرام نه تړي. دی د دغه هم جواب ورکوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې یو وارې به مکې معظمې ته لاړ نو بیا احرام نه تړو چې تر څو پورې به دغه د اتم ورځ نه ورغلی. نو ځکه زه تابع د سنتو د پیغمبر علیه السلام یم. خبره په باب کې صرف د سبتیه نه ده چې چپلکې چې څرمن ویښتان نه لري په هغو کې بیا اودس هم سړی کړی شي، ځکه د تلویز خطر یې نه وي. او هغه چپل چې ویښتان وي په چې لندې شي نو بیا خاورې ګردونه چې پکې هغه کېږي نو تلویز راځي. باب يبدأ بانتعال اليمنى. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني أشعث بن سليم قال سمعت أبي يحدث عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمم في طهوره وترجله وتنعله. باب ينزع النعل اليسرى. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي زياد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين وإذا انتزع فليبدأ بالشمال لتكن اليمنى أولاهما تنعل وأخراهما تنزع. بابونه ټول تقریبا ویل شوي دي، مخکې آدابو کې راغلي دي. د چپلکو د پښو کولو ادب دا ده چې اول ښی پښه موزه سړی پښو کې، اول چپل بوټ وي هر شی وي ښی، ځکه پیغمبر علیه السلام چې الله ته ښی طرف محبوب ده چې د قبیلې د اعزاز نه وي. نور په چپ طرف پزه پاکول او هغه شیان خو مو مخکې خبره اورېدلې وه. بیا د ایستلو په وخت کې بیا اول د چپه پښه دغه موزه باسي چې د ښی پښې دواړه طرفو ته احترام وشي. اول واغوستل شو اخر ته لوڅه شوه
نو د دې د پټوالي د ښی طرف موده لږ زیاته شوه تر چپې طرفونه دا ادب د چپلکو پښو کولو دي دا بل باب چې وی په دغه کې بیا دا ده چې یا سړی چې زندگی کې وخت تیری دواړه چپلکې د پښو کوي یا د دواړه پښې لوڅې وي داسې دی نه کوي چې یو بوټ پښو وي یا یو چپل او یو نه ولې وایي یو خو په خپله د انسان نازیبا لیدی کېږي دوم د خلکو د ګناه سبب ګرځي هغه خلک بیا پورې خاندي هغه خندا سبب څوک شو په خپله دی شو بل عین په اندامو کې عدل ونه کو دی یو اندام حفاظت اهتمام کوي دی بل نه کوي که څوک وی چې خدام ثابته ده چې پیغمبر علیه السلام په یو چپل کې تک کړی جواب دا ده عادت دا ناروا ده کله کله که عذر و سړی را روان د کمرې مخ ته رانږدې شو دا یو چپل پرې شو په پښو ذاتي پښه مزل نه کېږي نو یو چپل پښو د یوې لرې شو پروا نه لري یو خو عذر ده کله کله داسې پیښه خبره ده لکه نبي علیه السلام په دغه وخت کې پیښه شوې ده یو عادت جوړول چې یوه څپلۍ وي نه نور دواړه پښې لوڅې پیغمبر علیه السلام په لوڅو پښو مبارکو باندې اکثره د مریضانو پوښتنې ته ورتلو چې تواضع دلته ډېرې یا دعاوې ښه قبلیږي په لوڅو پښو یې مزل کړی ده دواړه پښې پټې او یوه پښه چې لوڅه پټه او یوه لوڅه وي د عذر په وخت کې باب لا يمشي في نعل واحدة وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمشي أحدكم في نعل واحدة ليحفيهما جميعا أو ليمعلهما جميعا باب القبالان في نعل واحد ومن رأى قبالا واحدا واسعا وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا همام عن قتادة قال حدثنا أنس رضي الله عنه أن نعلي النبي صلى الله عليه وسلم كان لهما قبالان وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك عليه لهما قبالان فقال ثابت الغلامي هذه نعل النبي صلى الله عليه وسلم دا مو مخکې چپل مې هم درته راوړی و نشانونه قبالان هغه تسبیح چې ګوتو په مابین کې ورکول کېږي دا مخکې معمول دغه و خو د حضرت عثمان صاحب د دور نه بعد بیا دا شو چې یو چپل لکه د بټې ګوتې و د بلې په مابین کې وي دا خو د صنعت کار ده د کارخانې کار ده شرعي حکم نه ده چې دوه به وي یوه به نه وي هغه نبی علیه السلام په وخت کې د خلفای راشدینو کې د دوه شیخینو په وخت کې رواج دغه و مخکې نه رواج دغه و خو وروسته ترقي په کاروبار کې راغله هغه یو تسمه به ولږ مضبوطه وه نو چپل یو تسبیح ته راغی باب القبة الحمراء من أدم وبه قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثني عمر بن أبي زايدة عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة حمراء من أدم ورأيت بلالا أخذ وضوء النبي صلى الله عليه وسلم والناس يبتدرون الوضوء فمن أصاب منه شيئا تمسح به ومن لم يصب منه شيئا أخذ من بلل يد صاحبه وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس رضي الله عنه وقال الليث حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك رضي الله عنه أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى الأنصار وجمعهم في قبة من أدم د کالیو په باب کې اختلاف و چې سره کالی څنګه دي د خیمې په باب کې نشته اوس دا څرمنې ته چې دباغت ورکړي چې دا سره څرمن د دغه نه خیمه جوړه کې پروا نه لري پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته زه ورغلم دی په قبه حمرا کې و بیا راووت دا حال مې په یاد ده چې نبی علیه السلام اودس کوه صحابه مبارکینو د ده د اوداسه په اوبو سره ازدحام و خو چې چا لاس په اوبو د پیغمبر علیه السلام ته ور ونه رسېدو بیا به د هغه صحابي په لاس پورې چې په اوبو د پیغمبر علیه السلام د مستعمل اوبو لوند شوي په هغه په لاس پورې بیا خپل لاس بیا هغه پې ځای بیا ویړ کړی و په ناست به و المونځ مخکې موږ تاسو ویلي چې په فرش باندې په پیزي باندې جایز ده نبي کریم صلی الله علیه وسلم په کړی چې حضرت انس وی د موږ کور کر راغلی و بیا چې لمونځ یې کوه په ځای د ډېر وخت په تېر شوی و خیرن و نو اوبه هم په تېرې کړې بیا په هغه باندې پیغمبر علیه السلام ودرېدو لمونځ یې وکړ نو منع نه ده هلته حسیر په معنا د محاصره کولو د بند سره ده نه د پیزي په معنا سره پیزي الله چې مفتي اعظم پاکستان ورته ویل کېږي دغه فتوا وایي په عدم جواز وه اشرف علي تانوي صاحب اول فتوا په جواز بیا وروسته دم په قول په کراهت کړی هغه شیخ سلیم الله خان صاحب ذاتي والله اعلم وایي دغه خو داسې ویلي دي خو د شامي د عباراتو نه دا معلومیږي چې د مخکینۍ احنافو په رایه باندې دا استعمال جایز ده چې صرف بټن یې د زارو وي
نور استعمال د کوټ د ورېښمنو نه وي دا د نور هغه وي دا جایز ده. نور خو دغه واقع ذکر و چې نبي علیه السلام ته څه کوټونه راغلي وو داسې د سرو زرو بټنې وي. حضرت محرمه چې په دماغو کې لږ خشک و د نبي علیه السلام مخکې نه د ده دپاره برخه وساتلې. دی چې خبر شو چې کوټونه راغلي نبي کریم صلی الله علیه وسلم تقسیم کړو نو زوی ته ویې چې ما وروله. هلته چې بیا ورغله بیا زوی ته ویې چې ورشه اوس دروازه ور وټکوه. هغه ډارېږي چې د نبي علیه السلام ور وټکوي دی ورته هغه بد اخلاقه نه ده څوک وایي نه رټي نه. خو دا غږېده پیغمبر علیه السلام واورېده د یخ طرف نه دا کوټ داسې رانیولی چې دا بټنې د حضرت مخرمه لوري ته دي. هغه چې ولیده نو خوشحاله شو وایي دا مې تا ته ساتلی و دا مې تا ته ساتلی و. نو خبره په دې کې ده چې دغه کوټ بټنې هغه د سرو زرو وي یا د سرو زرو آب ورکړی شو. باب خواتم الذهب وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعث بن سليم قال سمعت معاوية بن سويد بن مقرن قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنه نهانا النبي صلى الله عليه وسلم عن 7 نهانا عن خاتم الذهب وقال حلقة الذهب وعن الحرير والاستبرق والديباج والميثنة الحمراء والقسي وآنية الفضة وأمرنا ب7 بعيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاطس ورد السلام وإجابة الدعاء وإبرار المقسم ونصر المظلوم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن النضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن خاتم الذهب. وقال عمرو أخبرنا شعبة عن قتادة سمع النضر سمع بشيرا مثله. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من ذهب وجعل فصه مما يلي كفه واتخذه الناس فرما به واتخذ خاتما من ورق أو فضة. د ګوتې مسله شمایل شریف کې موږ تاسې تفصیلي ویلې ده. دلته به بیا نن سبا سبق کې بیا خبره پکې را روانه ده. دغه ګوتې جوړول د مهر اصلي بنیاد و او هغه بنیاد د دعوت په اساس و چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام صلح د حدیبیې وکړه نو د یوه لوی حریف چې د اهل مکه و بار جنګونه ورسره شوي وو د هغو نه لږ بېغمه شو ځکه د هغو سره خو په معاهده کې 10 کاله جنګبندي وشوه. نو د اسلام د دعوت کار پیغمبر علیه السلام د خطوطو په واسطه شروع کړ. خو خلکو ورته ویلې دا د عجمو پاچایان چې ته کسرا او قیصر او پاریس او دغو ځایو ته خطونه لیږي هغه داسې خط ګوري نه بیخي چې مهر نه یې په. نو د دغه ضرورت په بنیاد مهر جوړ کړ. خو دغه مهر کوم روا کوم ناروا په ابتدا کې د سرو زرو مهر هم پیغمبر علیه الصلاة والسلام جوړ کړی خو وروسته یې بیرته غورځولی ځکه چې حکم د ممانعت نازل شو چې تر څو جبرائیل علیه السلام حکم د ممانعت نه و نازل کړی د سرو زرو ګوتې استعمالول د نر دپاره روا و. پیغمبر علیه السلام مهر په هغې کې جوړ. وروسته چې حکم د ممانعت راغی نو د سرو زرو ګوتې استعمالول هم ناروا. حلقه دا بعضې خلک اوس هم رواج ده پکې نرۍ داسې زیړه حلقه وي بعضې بیا زمانو ته دغه رواج ده. ما ته خپل یو مرید و دغه حلقه ګرده یې راوړه چې ما ته په زومګلوي کې دا راکړې ده تقریبا 14,000 روپۍ باندې ده وایي. خو ما ځان سره فکر وکړه چې زه یې نه په لاس کوم ده ته یې ورکوم. نو موږ دپاره استعمال خو د کور په حیثیت خو جایز ده د نر دپاره ناجایز ده. دا حلقه هم مطلقا چې د ګرده نفس حلقه وي چې غمی ممی نه یې پکې هم ناجایز ده د نر دپاره او ګوتې هم ناجایز ده د نر دپاره. د ښځې دپاره دواړه جایز دي خو د نر دپاره ناجایز دي. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا اوږد حدیث مبارک چې موږ ته د 9 شیانو نه منع راکړې وه او په 7 شیانو باندې امر راته کړی و. په هغو 7 شیانو کې چې منع وه د سرو زرو ګوتې د سرو زرو حلقه ورېښمن بیا اقسام حریر استبراق دیباج مسرت الحمرا کې مې پرون خبره کړې وه چې د آس په زین باندې چې برسیره اچي یا د ورېښمنو وه د دغو خاطر باندې منع وه یا هغه جلود چې د مطرفینو عادت و د هغه وجه نه منع وه. او قسیم هغه ورېښمینه جامه چې هغه مزلعه پرون موږ تاسې ذکر کړه چې ورېښمنو جالی به وکړي داسې لکه پختۍ لیکې لیکې وې پکې دغه نه منع کړې ده. او د سپینو زرو د لوښې نه چې استعماله یې تجارت خو روا ده خو لوښې خوراک و چکاک نه شي پکې کړی. د سپینو زرو یوه ګوته د نر دپاره روا ده
د ښځو دپاره ډېرې ګېڼې روا دي خو د لوښي استعمالول یې ناروا دي. دا لوښي د جنت خاصه ده چې د سرو زرو لوښي د سپینو زرو لوښي هلته بیا مسلمانانو ته په جنت کې وي، نو چې دنیا کې څوک استعمالوي د جنت دغه نعمتونه به بیا محروم وي. او پیغمبر علیه السلام امر په اوو شیانو باندې کړی و. د مریض پوښتنه مور ده که مسکین ده، خو چې مریض ده حق لري پوښتنه نور د عیادت آداب موږ تاسې لاس 11 مخکې ذکر کړي وو. دا به که مړ شو مسلمان جنازې ته به ورځئ چې وپرنجېږي جواب به په یرحمک الله سره ورکوئ چې دی الحمدلله وي، او سلام جواب ورکول چې سلام واچي څوک جواب ورکوي. اجابت داعي چې میلمستیا یې درته کړه اجابت پکې. ابرار المقسم چې د قسم وخوړ نو قسم به نه په اړه او نصرت مظلوم د دغه بیا امر کړی. خبر په دې کې ده چې د سرو زرو د ګوتې استعمال د نر دپاره دا ناروا. ابتدا کې و خلکو هم شروع کړه چې نبی علیه السلام مهر جوړ کړه، بیا نبی علیه السلام وغورځوه خلکو هم وغورځوه. اوس سبقونه له خیره اسانه کېږي، خو منډه خو به په هر ځای کې نه وي که نه. او جمتري تاسې نه راوړئ داسې نه یې چې د کوچیانو هغه تر جوړ شي وختي رانه خلاص شي. شعبان